السلام عليكم جرانو كده منو كتن كده افغان پشتو يوتيوب چينل ته خيو زو تيار ساس فزم کي جيرم دي يو نيو ويديو سره كده منو كتن کي دي چينل زبتا ته يوتيوب ورشن سره سره د نور غي سره نو پر ويديو گان راجي کوم چينل نه پيسي ور کي ته من نيو ويديو دا د ډيلي موشن پر څنګه ورته د ډيلي موشن کي ويديو اپلوډ کو دا غنه پيسي ور کو دي يوتيوب پر کم نو زو تاسو طریقه خایم ټول نمک به تاسو ول به دي لوګين باندې به کلیک وکي نو تاسو بیا دا بیا بل غوړ ته به دي ساين اپ باندې به کلیک وکي زه ورته غي ایمیل انتخاب کوم چې غواړی تاسو ساين اپ سي زه اوس ساين ان سم اوس به تاسو اور به دي سټینګ باندې به کلیک وکي اوس بدل تورته د خپل چینل کوم نوم چې تاسو غواړی چینل ته غنوم به چینل ته ورکي نو تاسو پیدا یو خره زه ورسره غم ميل او فيميل چې دا غو ورته نه کوي چې تاسو څه یاست زه ورته خپل نوم ورکوم د چینل نوم دا دې ورته ما خپل نوم ورته ورکړ صحیح مې کړ اوس په اپډیټ باندې کلیک کوم اپډیټ اکاونټ باندې دا دې زما اکاونټ اپډیټ ورته د چینل نوم ورته اپلوډ باندې به کلیک وکړي که چې واښن د پاره تاسو به بیا یو چینل باندې به کلیک وکړي دا تاسو چینل جوړ شو نو تاسو به د مونټایزیشن لپاره لاندې راسي او بیکام پارتنر باندې به کلیک وکړي زه تاسو لاندې راسي او په دې ویډیو مونټایزیشن باندې به کلیک وکړي اوس په دې ګیټ سټارټ باندې کلیک وکړي اپګریډ ټو پارتنر باندې به کلیک وکړي اکسپټ د دې کوم پالیسی چې تاسو کوم معلومات چې تاسو به دا رقم کار کوي دا باندې به لاندې راسي کته او اکسپټ باندې به کلیک وکړي خو اوس تاسو د اخیر سټپ پاتې نو تاسو به دلته ورته د بیکګراوند او پروفایل پکچر چې دا یا ایمیج چې دا ورته اپلوډ کړي بغیر د دې نه کې تاسو باید خاتمه د پروفایل او د بیک ګراوند ایمیج دا یا تاسو به خاتمه ورته اپلوډ کړئ کله چې تاسو دا کار وکړئ نو تاسو چینل چې دا هغه به څو سکین ټکي مونټایز شي داسې نه ده لکه د یوټیوب رقم چې یا به ریویو لاندې وي یا به وخت ووځي نو دا چې کله تاسو دا کار وکړئ نو فوراً دا مونټایز کېږي تاسو ته فوراً ایمیل راځي تاسو چینل چې دا مونټایز نو دا ورته بیا تاسو کولی شئ چې کوم ویډیوګانې چې اپلوډ کړئ هغه به فوراً مونټایز وي نه پکې ټارګټ شته نه د سبسکرایبر ټارګټ شته نه پکې دا دلته تاسو افغانستان هم کولی شئ مونټایز کولی شئ او هغه کومه ژبه چې د هغه مرته بدلولی شئ چې څېره زما د ویډیوګانې دا ژبه دلته تاسو کوم هغه ویبسایټ کې لرئ دا هغه یو اریل هم ورکولی شئ دا دې زما چینل اوس جوړ شو بالکل دلته ورکړل ورکړم ټول ډیلی مشن پارتنر پروګرام زما چینل چې د ډیلیمیشن کې اوس مونټایز او زه پیرس چې ویډیو اپلوډ کوم هغه فوراً مونټایز غوښتي یو خبره ده چې خلک چې د هغه په دې کې پښتانه دومره نشته تاسو به کوشش کوئ چې دې ویډیوګانې چې د هغه شیر کوي فیسبوک یا کوم بل ځای کې چې دې ته دا هغه د پیمنټ سیستم ته چې کله اوریو تاسو کله تاسو راسئ دلته ارننګ ته او دا نو بیا ویډیو اپلوډ کولو طریقه ده پی اوټ میتھډ ده نو دلته که تاسو غواړئ چې پی میتھډ د ایډ کول لپاره تاسو چې لاندې راسئ چې د کومو لارو نه پیمنټ اخیستل کېږي بانک ترانسفر بای پونر ده او پریپایډ کارډ ده پونر دې لارې تاسو کولی شئ چې پونر ماسټر کارډ هم جوړ کړئ او د افغانستان نوم هم هلته پکې راځي پیپال لارین کولی شئ پیپال نه په دوه ورځې کې او د پریپیرډ کارډ لارې په دوه ګنټې کې پیسې اخیستلی شئ د بانک ترانسفر بای فون کې درې ورځې کې اخیستلی شئ نو دا زموږ نوې ویډیو د ډیلی مشن په اړه تاسو ته په دې کې اکاونټ جوړ کړئ ځکه چې دا به بیا تاسو ته په یو وخت کې ډېره فایده وي څنګه چې د یوټیوب مخکې ولاړ ده مخکې چې به کله چاته وایي چې یوټیوب نه پیسې ګټل کېږي داسې کیسه ده نو هغه به پورې خندل چې ده ته څه وایې چې یوټیوب نه پیسې هغه لیونی چې تا ته پیسې درکوي اوس ټول خلک لګیا دي کوشش کوي چې یو چینل کامیاب کړي نو بیا به دا یو وخت داسې راشي چې تاسو بیا دې پسې ارمان کوي چې کاشکې ما پکې چینل جوړ کړی وای نو دا و زموږ نوې ویډیو که څه مشکل لرئ یوټیوب چینل کې یا په دې ډیلی موشن کې یا په هره ستونزه چې یو ایډسنس کې کومه ستونزه لرئ کولی شئ کمنټ وکړئ انشاءالله زه به تاسو ته ډېر زیات جواب درکړم او که داسې وي چې هغه
ډیره مهمه، نو زه به باندې حتما ویډیو جوړوم. د بلې ویډیو پورې ما ته اجازه راکړئ. د الله په امان، ښه وخت.